بسم الله الرحمن الرحيم. دون سرا مايكروسوفت وورد ليكتشر 19 اغي کې ريفرنس ته او ريفرنس کې چې کوم دې زموږ سره ميلينګ دي ميلينګ کې زموږ سره ليبلز نن پاتې کلیئر شو ميل مرج الډي مونږ کړي او ليبلز مختلف فارمټس ته پر خلق سکه یوز کوي زیاد تر خپل ایڈورٹائزمنٹ کئی تاسو بدا ٹیلرز وغیرہ لیدنی اغیم لیبلز کریئٹ کئی یا دا چاچر کا اکیڈمی وغیرہ یا دا سی ورکوٹی ورکوٹی لیبلز پاگی کے ٹوٹلی ڈیٹیلز ورکئی نو دا غیر فارا لیبلز دا دیس پترو بانی تاسو کریئٹ کولیش نو فرسٹ آف آل پا دیبا کلک کئی پا لیبلز بانی چی کلا لیبلز بانی کلک کئی نو لیبلز کی تا تراشی ایڈریس سیشوا اغی کی تبیا ولی کی چی زمان سرا دلتا نیم کلیر شوا دا سی ولی کی چی نیم زمان سرا سرے دا اٹومیٹکلی لیبلز پکی زمان سرا رال انولوب سو بیا لیبلز سیشو لیبلز بانی ومان کلیک سیشو انو لیبل کی دلتا لکل کو فرسٹ آف آل چی نیم سور کو نیم او نیم زمونږ سره څه شی دی لیټس سپوز عابد علی ولیکو عابد علی کلیئر شو او ډسټرکټ زمونږ سره څه شی دی داسې ولیکي ډسټرکټ ډسټرکټ دیر شو کلیئر شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی کوالیفیکیشنس ته د څه شی دی په دې باندې کلیک کړو بیا qualifications qualification zam sara tad ma clear shu ma aw bia contact number da as she de let's a for sale number shu clear shu no aghi ki che kam de da totally data da sak mention kai 0302 55 60 67 let's a for sale aw bia da aghi na ba che kam de aga زمونږ سره څه شی پڑھاوی کیٹیگریز څه شی دی دغه سره کیٹیگریزی اکیڈمی کی څه شی دی نو هغه اکیڈمی کی کیٹیگریز کی لیٹس سپوز سافٹ ویئر کوي الکانو ته کاما زمونږ سره ہارڈ ویئر کوي کلیئر شو دغه شانتی ہارڈ ویئر شو یا کاما دلته مونږ کاما ولګو ونڈوز وغیرہ چې کم دی الکانو ته شو کوي دا ټوټلی خپل صفت پکې ولي کې چې زدا کوم په اکیډمۍ کې صحیح ده نو دا غیر فارا بیا چې کوم دی زموږ سره آپشنس دی او آپشن کې چې کوم دی مختلف ډیر جوړې لګ جوړې کلیئر شو 34 راولې نو دیس نه بیا تاسو کومې زیاتې چې کوم دی چې دیس نه کولی شي هغې نه بعد اوکے او بیا نیو ڈاکومنٹ باندې کلک او دلته یس ولګي اٹومیٹیکلی اسٹیکر فارمیٹس چې بیا ته څه شي کولی کټ کولی شي او د هغې په تھرو باندې تا ته به لیول چې کم دی څه کیږي جوړیږي نو بیا یې کو په شرعي شو کلکې په چنو باندې په ټیپس وغیرہ باندې کلکې نو ټوټلی ستا ډیټیل به هلته صحیح راغلی نو بورډ ایټالک هر څه کمانډ چې کم دی په دې باندې بیا ته څه شي کولی اپلای کولی شي هغې نه بعد بیا زموږ سره کنټرول ایم او واپس چې کوم دی مونږ ځو نن زموږ سره دی ریویو کلیئر شو ریویو چې کوم دی هغې کې لومبی سپیلنګ اینڈ ګرامر دی چې دا د ټولو نه امپورټنس دی سپیلنګ اینڈ ګرامر په دې کې زیاتر چې کوم دی څوک پیراګرافس ولیکي یا نوټس ولیکي خپل پیراګرافس اپلیکیشن لیټرس د دې په تھرو باندې هغه څه شي کولی چیک کولی شي او سپیلنګ ګرامر چې کوم دی دا غیر پاره شارټ کټ کی F7 ده لیټ سپوز دیس کی مالک لوک لو کې اور کوټه پر ګرام لیکم چې ایکول ٹو RANDY رینڈ شفٹ 9 شفٹ 0 پریس انټر کلیئر شو اوس دا لیکل مونږه کھڑی دي په کمپیوټرز کې او زدا سو کومه دا چیک کول واړو کلیئر شو سو کول واړو چیک کول واړو چې آیا دې کې ایرر شتا او کو نشتا صحیح شو نو سو کچرتا ایررز پکی وی نو آلریڈی مونږ ته بیا پته لګی چې ایررز
مونتا ریڈ لائنز را کئ یو بل دا چې زموږ سره د هغې نه یا دغه ورډس دوه ریزنس مونږ ویل چې کیدلی شي یا خو صحیح او کمپیوټر ډکشنری کې ایډ نه دا ورډس یا چې کوم دی د سپیلنګ چې کوم دی غلط دی نو ګوره اوس ایف سیون یا سپیلنګ اینڈ ګرامر په دې کلک کا نو د سپیلنګ اینڈ ګرامر چیک از کمپلیټس ایررز پکې نشته نو په دې تھرو باندې ایررز مونږ ته څه کوي شو کوي نه اوس ګیلریز کله زه ڈی جی سره اے لګوم ګیلریز چې اے ولګومه صحیح شو سمال اے لګوم او بیا سوری سمال اے چې کوم دی کټس ناک می آف کو دلته اے ما کلک کو اوس دلته اٹومیٹیکلی مونږ ته سره رالی ریڈ لائنس چې کوم دی مونږ ته په سکرین باندې رالی نو یو خو دا مطلب دی چې زموږ سره ورڈس اٹومیٹیکلی سپیلنگ چې کوم دی زموږ سره غلط دی نو بیا په دې باندې کلک کو دا به مونږ ته اٹومیٹیکلی روانی سپیلنگ اینڈ ګرامر نو هلته د تسه کو راچوت کو بیا په هغې کې چې کوم دی کمانډس دی اگنور ونس اگنور ونس مطلب دا چې خدا ته کلک کړي نو کمپیوټرس به ایررس تاسو کې هغه به اگنورس کې بیا به په هغه ایررس باندې سپیلنگ اینڈ ګرامر کمانډس کار نه کوي لکه هغه ایررس به هیر کړي خو چېرته یو ځای کې راګیریږي او څوک دې ډیټا چیک کوي چې ده دا صحیح کړي یا غلطي کړي او بیا سپیلنگ نه تر ځي نو اگنورس والی شي صحیح ده بیا به هغه ته پته نه لګي چې آیا دا کس چې کوم دی ایررز یې نه دی کړی ګوره زه اوس وامه اٹومیټیکلی او بیا کس راشي داسې لیکلی او سپیلنگ اینڈ ګرامر غلطي نه به وایي چې یار دا خو بالکل سیټي لیکلی سپیلنگ اینڈ ګرامر چیک از کمپلیټ خو بیا لپاره به تاسو داسې نه کوئ نو دا په دې تھرو باندې که چېرته نښلی نو بیا ځان لاسولی شي خو ادروایز چې کوم دی ښه خبره نه ده چې دغه پسې ووایي کلیئر شو دغه سره به ایرر څه کوي اگنور کوي نو دغه د څه د فار یوز کیږي اوس فار ایگزامپل دیس کې ما ولیکو باجوړ کلیئر شو دیس کې لیکم چې BAJAUR باجوړ کلیئر شو ګوره اوس دا نیمس دی که نه سپیلنګ یې صحیح دی بالکل رائټ دی سپیلنګ یې خو دلته زموږ سره په دې کې اسپیس ورکوم ګوره باجوړ د لاندې به ریډ لاین وي خو کمپیوټر ڈکشنری کې نشته دی نور ورډس نه دي نو دغه د دې وخت لپاره خلک یوز کوي چې سپیلنګ اینڈ ګرامر نو بیا اگنورس چې دا لاین په نظر باندې نه راځي اسی برډن زموږ سره څه کوي پرې باسي بیا دا لاین شین شو کلیئر شو اوس د دې شین مطلب سره دی نو دا ګرامیټیکلی ایررز دی کلیئر شو نو بیا په دې باندې تاسو رایټ کلک کوئ صحیح شو په دې باندې کلک کوئ نو هغه پاسټ ورډس چې کوم دی هغې څه کو کیپیټل نو دا داسې نیمس وغیرہ دپاره خلک څه کوي یوز کوي د هغې نه بعد بیا لک کلیئر شو تریفل او لګوم لک صحیح شو بیا سپیلنگ اینڈ ګرامرس نو لو کې بیا راواخستو اگنور آل چې څومره ایرر سي نو هغه د دې په تھرو باندې تاسو شي کولی اگنور کولی شي بیا ایڈ ټو ڈکشنری مطلب غلط ورډس دی کمپیوټر ڈکشنری کې نه دی ایڈ کو چېرته ایڈ ہوئے نو دا به هم د کمپیوټر ڈکشنری کې ایڈ شي بیا هم تا ته ایررس نه شو کوي لیٹ سپوز ګوره ایڈ ٹو کمپیوټر ڈکشنری اوس نه تاسو کوي ایررس نه شو کوي دا کمپیوټر ڈکشنری کې څه شو دا ورډس رالی کلیئر شو بیا د هغې نه بعد کوئک سلیکټ کو ڈبل سی کو دلته صحیح شو او دلته کلک ولګوم صحیح ده او بیا سپیلنگ اینڈ ګرامر ته راځو نو هغې کې بیا چینج مطلب دا چې کوریکټ ورډس کمپیوټر راچوته چې کوم تا غلط لیکلی نو هغې متعلق چې کوم دی ورډس تا ته دلته شو کیږي یو خو فسٹ آف آل په دې طریقه باندې شو کیږي چې دلته چینج باندې کلک کړي اٹومیٹیکلی کوئکس په اور رائٹ دغه به درته وکړي سولوشن وکړي کلیئر شو کریکټ ورډس به ریپلیس کی یا چې کوم دی دلته مونږ ڈبل سی ولیکو او ته رائٹ کلک کړي په دې ورډس باندې نو کوئک چې کوم دی دیس نه هم د څه شي کولی راخیستلی شي دا فارمیټس ولې هم څه کیږي یوز کی بیا هغې نه بعد چې کوم دی دلته کلک ولګوم اوس خو سپیلنگ اینڈ ګرامر چیک کمپلیټ دی بیا موسٹ لیٹس ورڈس موسٹ ما ولیکو کلیئر شو او بیا د هغې نه بعد سپیلنگ اینڈ ګرامرس بیا چینج آل کلیئر شو نو بار بار موسٹی بار بار موسٹی په یو ځلې چینج کې که نه ایررز دې کړی نو بیا چینج آل سره به ټوټلی په یو ځل څه شی شي چینج لکه زیات ایم ڈبل او ایس ٹی موجود دي اوس لکه دغل تم موجود دی کلیئر شو بل ځای کې موجود دی تی غلط کې او اوس لکه فار ایگزامپل لک آف کلیئر شو اوس دا لک آف دا موږ په ڈکشنری کې ایڈ کړی که نه ٹریپل فورتھ او ای کا کلیئر شو بیا د هغې نه بعد بل دلته وګوره دام فور که نه ایررز به درکوي صحیح شو او بیا لاړ شي سپیلنگ اینڈ ګرامر لک آف کلیئر شو نو ڈکشنری والا به راخلي
صحیح ده دا اوس کمپیوټر کې موږ غلط ایډ کړی دی دا ورډس صحیح ده نو په دې باندې به تاته صحیح لکه غلط به درته څه کوي شو کوي یا دلته داسې شو پینچ صحیح شوله ډبل اے ولیکي داسې پینچ صحیح شوه نو اوس غلط شو که نه دلته بیا د هغې نه بعد دلته سپیلنګ اینډ ګرامر ته لاړ شي نو پینچ لوک اپ پینچ صحیح شوه دواړه ګورې اول دغه چینج کوه بیا به درته پینچ روانوي که نه پی اے جے ای صحیح سپیلنګ دا دی که نه چینج آر مطلب کا چې ټوټلی بیا د څه شي کولی په یو ځل باندې چینج کولی شي هغې نه بعد بیا زموږ سره ګیلری یو ورډس بیا غلط کا او بیا سپیلنګ اینډ ګرامر ته راشي هغې کې آټو کریکټ ورډس دی آټو کریکټ ورډس مطلب څه شی دی زیاتر د هلکانو چې کوم دی لکه کی بورډس باندې دا ګوتې غلط عادت شوي یو سپیلنګ چې کوم دی غلط لیکي اوس فار ایگزامپل موږ لیکو چې اے ډبل پی او ایل او اس دی ای تم فکر نه صحیح شوه نو زه ویم چې دا ورډس ته سلیکټ کوم او دا ځان ته څه کوم آټو کریکټ کوم کلیئر شو ایپل نو دیس کې آټو کریکټ په دې باندې ما کلیک کړو کلیئر شو او بیا مې داسې کړو کلوز کړو نو اوس زه سپیس لګوم او اے ډبل پی ایل او سپیس اٹومیټیکلی ای به راځي ای به زه نه لیکم هغه به راځي بیا اے ډبل پی ایل سپیس اٹومیټیکلی ای به چې کوم دی راځي نو سنې داسې ورډس دي چې تاسو فکر نه یې یا ګوتې بې غلطي عادت دي نو هغه آټو کریکټ کولی شئ کلیئر شو د دې پرپز لپاره څه شی کولی یوز کولی شئ اوس لکه فار ایگزامپل سټڈی موږ ولیکو که نه ایس ٹی ایس ٹی یو ڈی وائی راځي که نه سټڈی سټڈی کلیئر شوه سټڈی نو زه اوس دا ریپلیس کوم په څه شي باندې ایس ڈی کلیئر شوه دا یو تی دې خوا له واړم ایس ٹی ڈی یو ٹی وائی سټڈی دا دې لرې کوم او دلته څه ولیکم یو کلیئر شوه دا ورډز وسه یاد ساتئ ایس ٹی ڈی یو وائی ایس ٹی سټڈی سټڈی کلیئر شوه صرف یو مسله بلکنه ده بیا دا ما سلیکټ کړو او لاړم سپیلنګ اینډ ګرامر ته کلیئر شوه ایس ٹی یو ڈی وائی راځي که نه نو دا زه څه کوم آټو کنیکټ کلیئر شوه بیا کلوز نو اوس ما څه شی هلته لیکلی وه لکه صحیح شوه ما دلته پرزینټر او څه مې لیکلی وو ایس ایس ٹی ڈی یو وائی کلیئر شوه سټڈی پرزینټر نه اٹومیټیکلی هلته به آټو کنیکټ کیږي په خپله به تاته ورډز شو کیږي د هغې نه بعد بیا موږ سره ریسرچ او ٹریجرس چې کوم دي کلیئر شوه دا سیم ټو سیم دي ایز اے کمپیوټر ڈکشنری ده صحیح شوه چې د ورډس پکې مختلف میننګ د ورډس پکې مختلف سیم ٹو سیم مطلب والا ورډس ته څه شي کولی سرچ کولی شي چې کله به دې سرچ باندې کلک کړي داسې کلیئر شوه نو سرچ کلیئر شوه فارورډ لیټس سپوز ورته یو ورډس ورکوم چې ګوډ به ته ورکوم چې د ګوډ په ځای زه یو بل ورډس لیټس سپوز دلته څه کوم استعمال کوم نو به دې کلک کوم نو ګوډ کلیئر شوه نو د هغې تا ته ټوټلي دغه شو کوي ریزلټ ته دلته شو کوي دغه شان دې ویری والله ورکړو که نه چې آسان ورډس ورته شو کړو چې د ویری یو ورډس ما ته څنګه شو کړ راسي هغه تا ته وایي چې کین ناټ فاینډ ایټ دا آی فاینډ نه کوي یا فایل وغیرہ چې کوم دی د دې په تھرو باندې عام تاسو څه شي کولی فاینډ آؤٹ کولی شئ ٹریجرس چې کوم دی اوس راواخلو ګوره دا سرچ به په دې کې راشي ٹریجرس کې په دې باندې کله کلک کړو نو دا سرچ رالی که نه اٹومیټیکلی سرچ فار اوس ورډس پکې موږ سلیکټ کوو نو ایکسټریملی کلیئر شوه انکریډیبل مختلف ورډس چې کوم دی د دې لپاره څه کوي یوز کولی شي دغه شانتي بل ورډس ورکه کاپي کمپیوټر په دې هغه کې به څه نه پوهیږي که نه مینو کې چې کوم کمانډس دي هغه دلته انټر کې او دې کلک کې نو کاپي مطلب ریپروډکشن ڈوپلیکیٹ کلیئر شوه نو سیم میننګ چې کوم دی د دې څه کوي ورکوي نو د دې لپاره چې کوم دی موږ دا څه کوو یوز کولی شو ریسرچ دی که نه بیا ٹریجر هم سیم ٹو سیم دا کار کوي کلیئر شو نو دا اوس ٹریجر آلریډي انگلش یونائیټیډ سٹیټ والا ورډس موږ څه کوو یوز کوو لیکل چې کمی نو هغه هم په دې کې بیا ته سرچ کولی شي بیا ٹرانسلیټ راځي کلیئر شو چې ٹرانسلیټ زیاتر چې کوم دی خلک لیکل وږي او تھرو کمپیوټر سافټویر په تھرو باندې هغه څه شي لیکل کنورټ کوي د یو لینگویج نه بل ته کنورټ کوي خو د هغې لپاره به فسټ سافټویر انسټالیشن کې اوس فار ایگزامپل ما لیکل کړي دي که نه دغه لیکل مې کړي دي او سلیکټ کړي مې دي کنټرول ای سره ما سکله سلیکټ لده
دریم چې زه دا انګلش یونایټډ سټیټ کې دی او بیا دلته فرنچیز ته کنورټ کې کلیر شو ګریکس ته کنورټ کې مختلف لینګویجز سره دلته موجود دي هغه ته بیا څه شي کولی د دې په تھرو باندې کنورټ کولی شي څه شو د دې نه به سلیکشن اخلي یا تا خپل لیکل کلی چا دله چینج کلی بل تا نو ته به بیا سیټ اپ چې کم دی دیس ته به راځي او انګلش یو ایس چې کم دی دا به څه کې یوز کې نو هغه بیا دیس کې بیا ته کتلی شي څه شوله چې انګلش یونایټډ سټیټ دی که نه دا دی کلیئر شو نو دا سلیکټ کړي نو بیا ته به واپس خپل پوزیشن ته څه کېږي راځي نو د هغې لپاره موږ دا څه کوو یوز کولی شو څه شوه یا عربک لیکل وغیرہ کې که نه په دې کلیک کې او سافټویر سره انسټال یې بیا به عربي اٹومیټیکلی لیکي رقم سافټویر وړي د دې دپاره چې کوم دی کنورژن خپل سافټویر شته کلیئر شوه ایم پیج شو کې نه هغې ته هم کېږي صحیح شوه نو د هغې په تھرو باندې بیا لکه ته عربک انسټال کې بیا به عربک لیکل تا ته شروع کېږي انګلش یونائیٹڈ سٹیٹ کی بھی لکھل کے فرینچیز کی کے پس کی کے نو ٹوٹلی او بتاتا دے ریس نہ سکی شو کی غیر فارم گدا یوز کو لے شو سیٹ لینگویج مطلب چے ریس نہ لینگویج بائی ڈیفالٹ تاسو سیٹ اپ کو لے شے سو شو اس کم انگلش یونائیٹڈ سٹیٹ یوز کے کنا چا یا بل تے کنورٹ کے کلیئر شو یا بل لینگویج پہ سیٹ کے نو ریس نے بھی اتا سو شے کو لے سیٹ اپ چینج کو لے شے کلیئر شو ورڈ کاؤنٹ مطلب سے شیرے اگے مطلب دار چھ یو پیراگراف تا سوری پہ صحیح شو دسی ایکول ٹو بیا آر اے این ڈی رینڈر شیپ 9 شیپ 0 پریس انٹر یو پیراگراف ہم لکھ لے او بیا زن سر سمری سٹیٹسٹک ڈیٹا جی کم دے زن سر الی چھ زما پدی پیراگراف کی لائن سوری ورڈز پکی سوری کریکٹر پکی سونے دی ٹوٹلی تا سو بدل تا سکی کی شو کی گی دارے چھ پیج 1 کی دلیکل کلی ورڈس پہ کہ 125 کلیئر شو کریکٹر نو اسپیس چھپا کے اسپیس نہ 898 تھی کریکٹر وتھ اسپیس چکم دے دوں سر 1080 پیراگراف 3 دی بدے کے لائنس پہ کہ سونے دی 12 دزن سر نوٹ کولے شی بیا چی کل راضی تا تا خپل سمری دا فائل چکم دے تو چی کولے شی او دا غیر فارا لگدی تے ضرورت ہم نہیں بیا ٹریک چینج راضی مخ کے آغا منگا ہم چکم دے د دې لپاره څه کوم یوز کولی شو سر پردیپ طریقه باندې پردیپ تیسیس په خپل لیکلی شي